نم چې خیال به همیش خپل ساتي خو لږ ډېر فکر به د بل ساتي منم چې خیال به همیش خپل ساتي خو لږ ډېر فکر به د بل ساتي او واړه به کارونه بددي سم وي مدام رب په هر یو کار کې بل ساتي. السلام علیکم ملګرو، زه هم ستاسو ورور ستاسو ملګری میا اکرم علی او دا وخت موجود ما په پینډۍ کې د خپل مسافرو یارانو دوستانو انډیوالانو سره. غوښتل مې چې ټولو ملګرو ته یو څو ټپې او شعرونه ډالۍ کړم، نو هغه ملګري چې د شاهد صاحب مینهوال دي، د کریم استاد مینهوال دي او نور هم ملګري دي، خو هغې کیمرې ته نه مخامخ کیږي، نو دا یو څو ټپې او یو څو خوږې خبرې دي هغوی ته ډالۍ وي. دغه یو دوه شعرونه دي چې ستاسو کور کې امن دی مزه کوي کریم استاد، ستاسو کور کې امن دی مزه کوي دلته مو د وسپن باران کو، ستاسو کور کې امن دی مزه کوي دلته مو د وسپن باران کو، او تاسو په امرود کې پیسې ګټئ مونږ په زمرود کې تاوان. ملګری هغه ملګری چې زمونږ چینل ته په اول ځل راغلی دي، مهرباني وکړئ زمونږ چینل سبسکرایب کړئ. او شاید سے گفتن او کلو چی دا شیر دوباره تو نزبی بیاد سرک کما چی ستاسو کور کی امن دے مزے کوئی دل تا مدوسپن باران کو، تاسو پا امرود کی پیسے گٹائی او من پا زمرود کی تاوان کو. او دا غیر دعا تبیر چی زچی دا کار استڑی راشم ترا نغواڑی سنگارو سامانونا، او د ناچارۍ میرمنه واخلم سړی به ستړی وي د بل زړه به ساتي نه، د کار نه ستړی راغلو. نو شاهد صاحب دغه یو څو ټپو غوښتنه کړې وه او غواړم چې یو څو ټپې ورته په ترنم کې هم وکړم. تاسو به راسره ټپې کوئ؟ ها جی شاهد صاحب وو چې زه به هم کوم. نو دا خو به اوس دا ګز او دا میدان دا به اوس پته لګي چې شاهد صاحب مونږ سره څه شي. استاز ټپو ته غوږ شه، ډالۍ دي وي درته په ترنم کې ساده آواز دی او بل تا تاسو کتی شئ مسافري ده، نو بس چې څه وي کس اده دی دا ملګری اده دی خو د کیمرې ته ځان نه شو کوي او زمونږ خبرو ته یې غوږ دی. نو دغه ټپې دي او ټولو پښتنو ته دې په پښتنه مینه ډالۍ وي او کوشش کوم چې داسې ښه ریکارډ کړم. او الله دتا پچا مین کری چې پتن روغی زړه دې پټ کوي دردونا او کوي دردونا. اول دی ویل رامین شاه اوس رات وای زړګے صبر کمینا صبر کمینا. خدا یا زر تیار ما خام کی چی کچ کول واخلم دیار در تو درے گما در تو درے گما. او تپد بگی گری مستاز چی سترگی زما پواکی ندی چی چر تلار شمرا لجوڑ کری فسادونا جوړکړي فسادونا. او بل ټپه د خصوصي دغه اوده ملګري ته ډالۍ وي د خوبه پاسېدو تر اوسه پورې غوږو خو اوس کوشش کوي چې که سوی وي ټیک ته کوی نه وي دغه بس سلامونه یې قبول کړي. تاسو ته ټپه ډالۍ وي نامه چې سترګې په مثال دستا د زر کې پټول ټبر کې ز پتا مې نه یما او مې نه یما. تنور چې تو چې اخر سور شي زړه چې مین شي همیشه لمبې کوینا او لمبې کوینا. او چې پښتنه پېژنئ خلکه دواړه لاسونه به یې پولۍ نیولې وینا. او چې پښتنه پېژنئ خلکه پاکه خاوره ستا جامې به ګرځوینا. او هو رامخامه
شرعت گورا یو سو گلی درت کوم بیا در نظام او خد چسترگی دی وڑی چل دیرانیر کو مین دیر شاچ خیری در تک وینا